رحیم، السلام علیکم. جی ګورګتون کو زم ثانیه خان یو زل بیا تاسو په دراغه خدمت په دی لازم رحم چې تاسو به ټول رو جوړ او خوشاله است د نیوی سهار د نیوی خبرونې سره. دا ټیم بزما سره موجود ہے زما هغه ورونه چې لیری لیری ملکو کې استوګن دي، مسافران اور محافظان ورونو ته زما لخوا او زما ټول ټیم لخوا دي د مینې او د اخلاص ډک سلامونه قبول کی. ګران مینهوالو، ډېر ښایسته ورځ ده. د جمعې ورځ ده، تازه تازه اختر تیر سوی نه ده. اختر شپږمه ورځ ده. یقینا ډېر خلکو زوم اختر به زوم د اختر درېیمه ورځ بعد شروع کېږي. د مشرانو هغه درې ورځې خو یا د قرباني دغه وي یا مېلمانه وي، پر هغه باندې لګیا وي. درې ورځې بعد زوم دغه زنانو اختر به شروع وي. د هغې بعد به ظاهر دی یو بل ګره ځي او راځي. ولې په درې ورځو کې خو نو انسان ټولو خاندان ته نه سي تلی، نه ټوله مېلمانه چې دی دی چې دی په کور کې مېلمستیا ورکوی سي. ولې دا درې ورځې دی مهمه هي چې اوله ورځ ګرده قبرستانو تم ځي، عیدګاه تم ځي، او د دې سره سره چې دی د قرباني چې کوم ایوانی د هغې تقسیماتي د هغې کارونه هي، د هغې علاوه چې دی هغه قربانی چې کېږي کبابونه به وي، په کورو کې پخېږي، کارونه په زنانو باندې ډېر وي، اور ټوله کار چې دی د کورغه زنانې کوي، اور پر مېرمن باندې ډېر زیات بوج. لیکن وروڼه هم ورسره موجود دي. ډېر وروڼه چې دي په کبابو باندې لګیا وي، کبابونه پخوي، او ډېر ښایسته یو ماحول د کورغه. لیکن د افسوس ډېر د افسوس دا وایمه چې دا اختر په ډېرو انسانانو دا وار چې دی ډېر د بدې مرګ چې دی ډېر دروند تیر سو. ډېر انسانان چې دي په اوبو کې اوبېدل، د ډېر انسانانو چې دي د دغې د دې کورونه چې دي په اوبو کې اوبېل اوبېدل. دونه مطلب دا د الله پاک رحمت دی. لیکن دا دا وار چې دی ډېر زحمت په ډېر انسانانو باندې تیر سو. وایي باران که اوسي وکه اوه شاره هم یوسي، بیا هم وایي شکر وکاږي چې باران سیوګي دی. نو د باران ډېرې فائدې هم دي، لیکن مین نقصان دا و چې دا وار بیخي زیات باران سیوګي دی. پشین چې دی پوره اوبو وړې دی، د هغې ماشومان چې دي اوسه پورې په اوبو کې ورک دي، د چا لاشې راوتلي دي، د چا مړې لاپاته دي. الله پاک دي د دې زړو ته صبر ورکړي اور همت ورکړي. دا خو نه یو نیاګیاني آفت دی چې د خدای د طرفه راغلي. لکه افغانستان کې تاسو وکتئ چې زلزله راله، څومره تباهي یې واچول، څومره انسانان یې بیوړې د ځان سره. اور هغه اوس دویم سټیپ یې دا و چې پر پاکستان باندې دا اوبه رالې. کراچی تاسو وګورئ، د کراچی کې د خلکو کورونه اوبه یوړې. ډیفینس چې ډیفینس د ډی ایچ ای ورته ویل کېږي، هغې د هغې کورونه غټې غټې بنګلې له هم د اوبو ډکې ولې. نو بیا هم شکر دی چې زموږ دونه تاوان نه دی سوی، ډېر بچت سوی دی. پښتون آباد تاسو وګورئ، پښتون آباد کې د خلکو کورونه ولاړې، د خلکو مالونه ولاړې. اور ته که تاسو مغربي بای پاس راواخلې، د هغې کې څومره ایوانان پسونه پکې ولاړې، غویان پکې ولاړې. د خلکو ډېر داوار چې دی تاوانونه سوي دي، د خلکو کورونه نړېدلي دي. الله پاک دی دوی ته صبر ورکړي. اور موږ دوی ته پکار دی چې موږ ټوله راټول سو، د دوی لپاره چندې جوړ جو ټولې کړو، ورسو د دوی تر کورې ورسو. ګورمنټ ته هم پکار دی چې د دوی مرسته وکړي، خاص طور پر پښین باندې نظر ثانی وکړي چې دا هغې ډېر زیات تاوان سوی دي. پر هغې باندې چې دی ماندم را مات سوی دی، ډیم مات سوی دی، د هغه د ډیم اوبه هم پر راغلي دي. نو دوه ویکوي وایي د کراچی ډیم هم چې دی یو دوه فوټه پاته دی، هغه هم دا د ډک سوی دی. دوه ویکوي چې د کراچی ډیم نسی مات. اور بیا پیشن ګوئی ده چې بیا به اوولس تاریخه، شپاړس تاریخه بارانونه وي، د پنځه ویشت تاریخه پورې. مخکې دا اطلاع وله چې د شپاړس تاریخه پورې به باران وي، لیکن اوس دا اطلاعات دی چې در پنځه ویشت تاریخه پورې به بارانونه وي، اور ډېر طوفانی بارانونه وي. الله پاک دې خیر کړي، الله پاک دې پر موږ باندې رحم وکړي، په ټولو مسلمانانو باندې رحم وکړي، پر هر انسان باندې دې الله پاک خپل رحمت ووري. دا ډېر یو خطرناکه دغه دی. خپل د کورو زیات خیال وساتئ. د چا کورونه چې لاندې دي، لکه د اج اختر په شپه دا دي چې زموږ کور هم لږ لاندې دي، زموږ په کور کې مو برالی، لیکن دومره تباهي نه وکړه چې د نورو انسانان هغه تباهي. خو زموږ هم ډېره زموږ مطلب سامانونه د اختر لپاره ظاهر دی، تیاریانې سي ویلې، شیانه ور سي ویلې. کم ټیم چې دا اوبه رالې، زموږ هم ډېر مطلب شیان خراب سولې. اکثر دارنګه شیان ولې چې مونږ سره کچرو ته وغورځولې، قابل استعمال هم نه وې پاتې سوي. ډېر داسې خلک دي چې دا کوټ کې د نچاري روډ کې د خلکو په کورو اوبه راغلې دي چې پوره سامانونه ځینې وړي دي. دا شکر دی چې انسانان نه دي ځینې وړي. وایي مال چې دی بلابور دی، انسان چې دی مال در مخه کوي. انسان دی، انسان قیمتي دی، هر شی پر دا دنیا کې پیدا کېږي. بس زه خو دغه وایم ژوند قیمتي دی، انسان قیمتي دی. کوشش وکړئ، تیاری اوسم وکړئ. نور خو هغه دی د الله تعالی په لاس کې دی، د لوی خدای په لاس کې دی. بس د خدای سره دعا وغواړئ چې الله پاک ټول مسلمانان
شي هر خطه کې پراته دي خپل په حفظ او امان کې کې دي لکه کشمیر تاسو وګوري په کشمیر کې مسلمانان سره سره کم کیش برما مخ کې تاسو هغه دلیدل د اسرائیل غدا دي هر شي تاسو ته معلوم دي زم هر مسلمان دي پر هر دعا کې پر هر منځ کې ټول مسلمانان ته دعا وکي د خیر دعا دي وکي د غي د بچانو دعا دي وکي خپل د دین اسلام لپاره دي دعا وکي نو کوشش کوي چې د یو په بل په کار ورسي ایز ا بینګ یو انسان یو لکه یو اشرف المخلوقات الله پاک می جوړ کړی بینګ انسان یو چا سره کومک وکي هیلپ وکي اور د ډیر افسوسناک واقعیا د سند کې وکښنه هوټل کې واقعیا سیږي ده لیکن زمې سندیان ورونه ډیر خوابه دي د پښتون ورونه سره نو زه خوایم دا فرق تفرق چې دی می اچولې دی دا باید ځانو سره ختم کو ک سندای دې زمې ضرور دی ک پنجابای دې زمې ضرور دی ک بلوچ دې زمې ضرور دی ک سندای راسته لاس دی نو پښتون چپه لاس دی ک پښتون راسته لاس دی نو سندای چپه لاس دی دا دې لکه بلوچ مې راسته سترګه ده نو پښتون زمې چپه سترګه ده یا ک راسته سترګه زمې پښتون دی نو چپه سترګه زمې بلوچستان دی مې ټول باید د اتفاق سره کې دا تفرق لیري کو چې دا هغه وای دا پټان دی دا بل وای دا سندای دی دا بل وای دا بلوس دی دا شیان د تعصب د ځان سره لیري کوي چې بای ز پنجاب یې دا بلوس دی د یوې کلمې مسلمانانی او د یو دین پیروي مشکو د دین اسلام یو اشرف المخلوقات الله پاک می جوړ کړی انسانانی د حضرت آدم علی السلام اولاد یو د حضرت بیبی حوا چې دی میج اولاد یو د یو مطلب یو خور ورور یو دا سی یو چې دا ګرد مسلمانان آپس کې ورونه اور خوندې دي نو دا چې شمې ژه دا خو یو ژبې دي چې مې جالک دي چې دا سندې دي دا پښتون دی پنجابای دی یا بلوس دی یا سرایکای دی یا غرس کې بل قوم دی نو ګرد انسانان یو دي اول مې انسانان یو بیا د وی کلمې مسلمانان یو بیا دغه بعد از مش قومونه راځي چې از بلوسی مې پښتون نو دا تفرق دا تفریق دا تحسب لیری کوي آپس کې یو سي اور دا شیله کې چې دا سندای دي نو سندیان ورونه تم زدا پیغام ورکوم چې مش ټول مسلمانان یو د وی کلمې دا بوخس فل د زړه سه او با سي دا ما وای چې دا پښتون دی مش پښتون فل په علاقې کې نه پرېږدو دا یو ځای سي اتفاق وکي ان شاء الله کامیابی به د ټول نصیب هي هر انسان د غریبۍ د لاسه که په کراچۍ کې دی که بل ځای دی دا مسافران دی دا مجبورې د کلي سره راسي خپل کوچنیان خپل مندې خپل بچیان خپل کور والای پرې ایشي د یو دوی روپۍ د رزقې حلال روزي لپاره اور موږ دې ته نه دي پکار د چا د روزي په لارې کې چې دی موږ یو خلل واچو یا د یو مسلمان ته تکلیف باعث تکلیف پیښ سو نو دا بغز دا اسد دا کینه د زړه سره لیرې کوي چې دا پښتون دی دا بلوچ دی دا پنجابی دی دا سندی دی دا سراکی دی یا غرس کې نور داسې کومونه دي یو څه یا پس کې یا غلطي به یو انسان کړی د هغه غلطي سزا نو ټولو ته سړی نه ورکوي ګرده کام ته نه ورکوي وایي بنده چې وفات سي قبر ته چې ولاړ سي دا دنیا فانی سه دا دنیا جهان سه چې ولاړ سي نو هلته د دسه د د پښتنه کېدل کیږي د د پوره کام پښتنه نه کوي چې ستا کام څه وکړي ستا قوم څه وکړي که د دسه یوه غلطي سوې ده د هغه سره کښېنئ خپله یو فیصله وکړي ټاک ټو ټیبل یو مرسته وکړي ولې هر رقم جنګونه هر رقم پډې آخري کمبلې ته راځي ټاک ټو ټیبل یا په ټیبل راځي فیصلې په درې په کالی کښېنستنګو باندې حل کیږي په جنګو باندې خپل فیصلې چې دی مه کوئ کوشش کوئ د یو بل پر شور سي که د یو انسان څه غلطي سوې ده هغه د خپل د غلطي حزاله وکړي صلح وکړي د صلح رحمي سره کار واخلي ګرده قوم ته بد مه وایست که سندی دې زمې ضرور دی که پنجابی دې زمې ضرور دی که بلوچ دې زمېږ د سر په سترګو باندې که براوی دي دا ګرده مېږ یو ورونه یو خوندې یو کام خپل ځان مه ماتوئ بې اتفاقي مه کوئ د اتفاق باندې برکت دی نو کوشش کوئ چې په اتفاق باندې کښېنئ چې نور خلک پر موږ باندې اوي نه سو بیا دغه میږ بیا مسافران دي مسافران سره څونه چې تاسو اوسنه سلوک کوئ سي هغو نه وکړي ولې مسافر فرقی ول د کور سه د بچیانو سه خپل د نازولو سه لیرې زړه یې ډېر کوچنی اور دی بیا بل ځای ته راځي دا هم مسافر دی که د کلي سه کوټې ته راځي یا د کلي سه کراچۍ ته ځي دا هم په مسافري کې راځي دا هم مسافر دی چې خپل بچیان خپل ګرده کور والای پرې شي اور دی دلته ستا داسې وبولو چې یو میلمه دی که دی په کراچۍ کې ستا سره موجوده دی دی ستا میلمه دی نو پښتون خو په میلمستیا کې منل سوی دی بلوس منل سوی دی براوی کو منل سوی دی د دوی خو نو دستارونه د دوی خو نو لمنه ډېره غټه ده دا زموږ زړونه ولې دونه کوچني سوي دي دا ولې موږ دونه یو بل سره دغه کو زړه غټ کوي یو بل په شور سي
د دوه ورځې دنیا ده، فانی دنیا ده، وای مرګ چې دی د باڼو لاندې دی، نن به یو سبا به نه یو، نو چې نن یو د یو چا پر شا ورسئ. یو فقیر سه یو فقیر ناست، یو چا پوښتنه ورسه وکړه چې دی ناست دروازې کې، نو ده خواست ورته وکړي، نو دا فقیر د هغه کس سه پوښتنه وکړه چې بای که زه مړ سمه نو ته ماته کفن راکوې که نه راکوې. سړي ورته وویل نه، زه خو مسلمان یم، زه به تا ته کفن هم درکوم، تا به شخوم، ستا ټوله رسم دغه رواج چې دی هغه در قبره پورې هغه به زه پوره کوم. نو ده ویلې زه خو ژوندی یم، زما پر تن باندې کپړه نسته، زما پر نس کې ډوډۍ نسته. ای ظالمه، دا اوس خو یوه کپړه راکړه چې زه خو ژوندی یم، مړ سوی خو لا نه یم. نو هر مسلمان پر بل مسلمان باندې حق لري که هغه زموږ کور والا دی، زموږ مور پلار دی، زموږ بچیان دی، زموږ وروڼه دی، زموږ خوندې دي، زموږ خورلڼې دي، زموږ دا تربوران دی، زموږ د اکا زامن دی، یا که زموږ امسایګان دی، یا به حیثیت دی یو مسلمان، یو راهګیر چې دی، یو مسلمان، یو راهګیر، یو مسافر هم پر موږ باندې حق لري. نو رب العالمین ویل کېږي، رب المسلمین نه ویل کېږي. رب چې دی د ټولو انسانانو غو دی، د ټولو عالم غو دی، صرف د مسلمانانو غو نه دی. ضروري نه دی چې زه به خامخا د یو مسلمان سره شک کوم، د نور کامو سره هم شک کوم. بحیثیت یو انسان، بحیثیت یو انسانیت، که زه اشرف المخلوقات یم، زما لقب دومره شایسته دی، په 18,000 مخلوقه کې الله پاک ماته یو درجه راکړې ده، 6,000 مخلوقه په اوبه کې دي، 6,000 پر مځکې دي، 6,000 مخلوقه پر آسمان دي. نو په دغه دونه ماته الله پاک فوقیت راکوي، پر دې باندې زما نوم یې اشرف المخلوقات ایښی دی. نو دا اشرف المخلوقات باید زه ثبوت ورکم، زه ځان ومنم په دنیا باندې. پخوا چې څومره زموږ جنگجو ولې، یا چې جنګونه به کولې، یا به زنانې ولې، نو هغوی به ډېر مطلب دغه کوي، خپل نوم به پر دنیا ومني، خپل په تاریخ کې خپل نوم به ولیکي. لیکن موږ هغه خوا ته زموږ رجحان نه دی. موږ ګرد ورځ یا په فیسبوک باندې ناست یو، یا پر موبایل باندې لګیا یو، یا پر یوټیوب باندې لګیا یو، یا بس داسې فضول اکټیویټیز موږ اپناو کړي دي. که زه په کور کې ناسته یم فضوله، خالي فیسبوک زما په لاس کې دی، د دې ښه نه دی چې زه را ولاړ سم د ایجوکیشن خواته ولاړ سم. چلو بھائی، ایجوکیشن سره تعلیم سره نه لګیږي، نه ځم دینی تعلیم خواته راسه، تبلیغ خواته راسه، تبلیغ خواته نه ځې، یو هنر خواته ولاړ سه، یو سکل زده کړه، یو کار وکړه. بیکاره انسان سره چې دی وایي شیطان هم پنه غواړي، چې انسان بیکاري شیطان له ځینې بیزاري، و خالي دماغ چې دی د شیطان کور دی. زه چې په خالي په کور کې ناسته یم، هیڅ کار نه کوم، که زه میل یم، که زه فیمیل یم، که زه نانه یم، زه که نارینه یم، نو زه خامخا تخریبي سوچونه کوم، تخریب کاری کوم، زه به خامخا غیبت کوم، زه به خامخا یو داسې یو تاوان بل چاته رسوم چې هغه به ډېر زیات متاثره سي. لیکن کوشش کوي ځان پر یو کار باندې اخته کړي. که تاسو نارینه وروڼه یاست، که تاسو زنان یاست، تاسو یو نه یو کار وکړئ، بیکاره کور کې ولیک شنی داس بې هیکه کسه کار لري لانه ورسي د بل چا سره مرسته وکړي. دا اوبه راغلی دي، سیلاب راغلی دي، د بل خلکو سره کومک وکړي. ته خپله خپل کار نه لري، ته نه زه ایجوکیشن حاصله نه، ته تبلیغ باندې ځې نه، یو هنر حاصله کوي، نو د دې بهتره دی د بل چا په کار کې لاس ور بٹھاو کا، سوشل ورک وکا. وہ گورے چیز مش پمل کی سمرا معذوران دی، سمرا غریبان دی، سمرا کونڈ دی، نور نہیں یو نیوز رپورٹر خو جوڑے دے اسی موبائل نن سبا دار چا پلاس کی دے. نو ددی سے فائدہ واخی نہ کی ددی سے نقصانات تا سو اصل کی 24 گھنٹہ پر موبائل لو باندھ نہ سی اوگر دشپا موبائل دے اگر دورس بدے یو کر دشپا پب جی گیم کو ام وقت ول زایا کوی، وقت ول زایا کوی، کی بیخی بیکار نہ سی، کم سے کم ولار سی یو ثوابی نفلو نہ وکی. ثواب خو به مې د آخرت ګټه خو به مې یو مور پلار ته دعا وکړي، یو نه یو کار خو وکړي. نور که بیخي بیکار اس ورسي د قبرستان صفایانې وکړي، په قبرستانو کې په قبرو باندې اوبه ننوتلي دي، ورسي د خلکو قبرونه سم کړي. کم چې ژوندي انسانان دي، د هغوی په کار ورسي، کومک وکړي، مدد وکړي. ستاسو نوم په هغه شي کې راسي چې د یو چا سره ته کومک کړی، یو سم کار مې کړی، یو نوم مه جوړوئ، د الله دپاره کوئ، د الله د رضا لپاره کوئ. دا مه وایه چې یو چا سره ښه کوئ چې ویډیوګانې مه جوړوئ، ښه وکړئ پر راسته لاسې وکړئ چې دا چپه لاس هم پر توی باندې خبر نه سي. دنیا دغه ده د اوبو یوړه، دنیا تباه سوه، د خلکو کورونه ولاړې، سیلاب رالی، د خلکو بچیان یې یوړې، د خلکو تباهي یې واچوله. را ولاړ سي، د هغوی سره مرسته وکړي. ډېر خلک ماشاءالله صاحب حیثیت دی، د هغې د وسه پره دي چې د دې سره کومک وکړي. نو کوشش وکړي چې ورسي، امدادونه ورسره وکړي، کومکونه ورسره وکړي، یو راشنان ور ورسوي، یو شی ور ورسوي. لیکن اوس بیا دا هم دی چې بیا باران روان دی، خپل د کورو مخ ته نور نه، دغه د سیمټ تیلې په هغه کې خاوره یا ډبورې واچوي، که د چا کورونه چې کښتئ، خپل د کورو مخ ته کښېدئ چې دا د اوبو لاره چپه سي. نالیانې خپل غه صفا کښېدئ، موږ خپل نالیانې ګرده چې دی د کچرو ډکې کړي دي،
دا پښتون آباد ایریا د لاندې د ګلمنډۍ چوک د سرکی روډ باندې د یو څو کالو له مخه غټ غټ پایپونه اچول سوي دي، غټ غټ سیوریج سیسټم جوړ سوی دی، لیکن په هغه کې ولې کچره نه ده روانه؟ په هغه کې ولې اوبه نه دي روانې؟ کچره خو موږ خیر خپله اچو، د هغې څه اوبه ولې د باران نه تېرېږي؟ دا اوبه زموږ په کوره ولې را ننوتلې دي؟ نو هغه د نالیانو لارې خلاصې کوي، کچره ما پکې اچوي، د خپل کچرې د ټپه پورې ورسوي. دویم ده د مانده په غاړه باندې موږ کورونه جوړ کړي دي، د اوبو لاره موږ بنده کړې ده، دا لاره یې لکوي د اوبوغه. موږ کوشش کوو چې بس دا مځکه قبضه کړو، هغه مځکه قبضه کړو، هلته کور جوړ کړو. دا حتی کې دا قبضه مافیا دا رقم ده، یو ځای قبضه کړي، بیا د هغه د مانده غاړه په خلکو باندې په پیسو باندې خرڅوي. خلک دونه ساده دي، دونه سوچ نه کوي چې دا ناګیاني آفتونه هم راتلی شي. دا خو د مانده غاړه دا خو نم دی، دا خو اول د مځکه دونه نمی ده، کیدای شي د دې لاندې غټ کاریز دی، د زما کور د کاریز دننه ولاړ شي. کیدای شي دا مانده باندې څوک څه خبر دی چې د هغه بالا مځکه ده، لاندې د هغه غسونه کډی سته. نو کوشش وکړئ له خپل حقل استعمال کړي، د مانده غاړه کورونه مه اخئ. قبضه مافیا ته هم زه دا خواست کوم چې دا قبضې مه کوئ ناجایز مځکې باندې. وایي قبضه دونه ګناه لري، وایي په هغه دنیا کې وایي نه، د څو مځکې لاندې چې الله پاک دی هغه انسان شخي د چا مځکې چې قبضه کړي. په دا دنیا کې خو موږ هر شی کوئ، سو هلته هر شی حساب شته، د روپۍ روپۍ د اټانۍ اټانۍ حساب شته. نو کوشش وکړئ د مانده په غاړه باندې کورونه مه جوړوئ. دا اویرنس ډېر زیات ضروری دی بای، دا سیشنز که ټیچرانې ماته ناستې دي په سکولو کې، ماشومانو ته ووایست، که میلز ناستې خپل سټوډنټ په دماغ کې دا شی کښې دی چې بای کور ته ولاړست، خپل دا کچرې را واخئ، در ډسبینه پورې در کچرې ټپه پورې ورسوئ، دا په نالۍ کې مه غورځوئ. دا اویرنس ډېر زیات ضروری دی، پر دې باندې کار پکار دی. که دا د این جی او سیکټر دی یا ګورمنټ سیکټر دی یا سکولان دی، یونیورسټیز دی، کالجونه دی، مدرسې دي، باید دا دی الته یو د دې باندې یو سیشن کښې دی، او دا اویرنس ته هر ماشومه پورې، زموږ نوې نسل هر ماشومه پورې دا خبره ورسول شي چې یوه کچره پر روډ باندې مه غورځوئ، یوه کچره پر نالۍ باندې مه غورځوئ. د دې چې دی تاوانونه دا دستې مخامخ دي، د مندو غاړه کورونه دي. که موږ دا خبره غلطه کوو، تاسو ویلی سئ چې یا بیتانیه ته غلطه خبره کوې، موږ بیا هم په مانده په غاړه جوړو. کم کورونه چې د مانده په غاړه ولې اوبو ګردی جوړې، او کمې نالیانې چې بندې دي، د هغې د لاسه د خلکو په کورو باندې اوبه ننوتلې، د خلکو تباهیانې، ډېر تباهیانې پېښ شوي. نو کوشش کوئ دا کچره نن عهد وکړئ، د ځانه سره، خپل د ضمیره سره، خپل ماشومان پوکئ، خپل کلي کې ګلۍ والا پوکئ چې تاسو چې دی دا کچره در ټپه پورې ورسوئ، نالیانې خپل غه صفا ساتي. ګرانو کتونکو، یو ښایسته غوندې سندره تیار ده، راځئ چې غوږ سترګو سو. شال دی لمبیږي او ګلالۍ ګلالۍ زار زار یخ شمال لګیږي، هو ګلالۍ ګلالۍ زار زار یخ شمال لګیږي. ګذر ته مزا زرزری شال دی لمبیږي او ګلالۍ ګلالۍ زار زار یخ شمال لګیږي، هو ګلالۍ ګلالۍ زار زار یخ شمال لګیږي. شمال لگی جی
ولی لیوانی در پسی سونا و گلالی گلالی زار زار یخ شمال لگیجی و گلالی گلالی زار زار یخ شمال لگیجی خوگر تمزا زرزری شال دیلم بیجی او گلالی گلالی زار زار یخ شمال لگیجی او گلالی گلالی زار زار یخ شمال لگیجی خوگر تمزا زرزری شال دیلم بیجی او گلالی گلالی زار زار یخ شمال لگیجی او گلالی گلالی زار زار یخ شمال لگیجی یکی نداشته استن دل تصویم خوند پرخستی وی و او گلالی زار زار یخ شمال لگیجی نو یخ شمال اگه دیما شاله نداشته است موسم دی لیکن تاسو اوایت وکی د پیکنیک سا انو وڑو خواسا د جیل خواسا ولی الارت داغه دی چی بایی او برات لی سی سیلا برات لی سی نو در دیر زاگیان چی دستی او بدی یا دیمون دی یا او بردو بدی نو آل تا مزی پیکنیک ما مناوی دا سو ورزی خیر دی پر کور بندی تیری که خپل د کور والا حفاظت وکړي خپل د ماشومانو حفاظت وکړي خپل د ځان حفاظت وکړي دا یو د مبارسي انا خواته مزه جیل خواته مزه ولې دا ګرده ریډ زون کې را روان دي داسې ځاګیان چې میدانی علاقې یا غره دغه له اوبو چې تاسو وینې چې اوبه را روانې دي بیا هم تاسو خپل ګاډۍ درمخه کوي او ګاډۍ سره پراکډۍ کې لسئ نو زه هم دا خو د ځان نه د ژوند سره بازۍ کوم دی بل خو هېڅ نه دی عقلمند هغه دی چې د وخت له مخه چې دی خبرې چې یو دا رقم دغه را روان دی خپل د ځان حفاظت وکړي او عقلمند هغه انسان دی چې د مرګ ځان بچاو کړي د دارنګ خطرناک ځایو سه چې دی ځان وسپموي خپل د ځان خالي سوچ مه کوئ ستاسو سره ستاسو پوره فیملي ستاسو د یو نقصان سه مور ده بچیان دي خوندې دي ډېر داسې په کور کې ستاسو فیملي ممبر چې هغه ډېر زیات متاثرې ځي او ډېر داسې زموږ خوندې هم دي چې د هغې اختر چې دی اوس سټارټ شوی دی نو یقینا لوی اختر دی د لویانو اختر دی د کوچنیانو نه دی لیکن دا ور کوچنیانو ماشاءالله ډېر زیات اختر مبارکي ټوله کړې ده لیکن د لویانو د خولڼو د خوندو هم ډېر حق دی چې خامخا ته یې مبارکي وکړي لیکن ما دا اورېدلې ویلې چې زنانې چې د خپل عمر پټوي لیکن نن سبا نارینه وروڼو ډېر زیات عمر پټوي ما اورېدلې ویلې چې نارینه تنخواه پټوي زنانې عمر پټوي لیکن نن سبا زنانې تنخواه پټوي نارینه چې دی عمر پټوي چې هر څونه دی مصرې لیکن بیا هم دی ځان ده ته ډېر کوچنی معلومېږي خیر زړه وایي ژوندی وي انسان ګسره نه بوډا کېږي وایي دا چې دی خالي انګریز وایي دا کاونټ آف نمبر دی یو نمبر دی چې کاونټېږي چې دا د دېرش کال دی څلوېښت کال دی پنځوس کال غدی نو هره ورځ دی ولمانځي لکه سي چې آخري ورځ وي هره ورځ دی ولمانځي لکه د اختر ورځ وي خپل هم ځان خوشحاله ساتئ خپل ماشومان خوشحاله ساتئ نور هم ستاسو متاثره سي نور خلک نور انسانان هم خوشحاله وساتئ دښمن ځان ته رانږدې کړي چې ستا دوست وي خپل په دوستانو کې اضافه وکړي اور دښمن ته زر موقع ورکړئ چې دی ستا دوست جوړ سي دوست ته یوه موقع مه ورکوه چې دی ستا دښمن جوړ سي بیا هم که باوجود هغې کوم دوست چې ستا دښمن جوړېږي نو داسې وبوله چې هغه یو ډېر غټ منافق دی دا واصف علي هغه چې دی زه اکثر خبرې اورم د هغه اکثر واصف علي شاه هغه ډېرې ګټورې ډېرې معلوماتي خبرې که تاسو ټایم ضایع کوئ نو د دې ښه دی چې د یو ښه انسان یو پروفیسر هغه یو لیکچرار هغه سم لیکچر واوري یو ښایسته کتابونه ووایست پخوا به کتابو دغه ډېر زیات رجحان لیکن نن سبا ډېر کم دی ستا بهترینه دوستا کتاب دی که هغه قرآن کریم هی که هغه نور اسلامي کتابونه هی ټایم مه ضایع کوئ کښېنئ خپل پر معلومات کې اضافه وکړئ نور نه یې د پخوا شیانې ووایست د حضور پاک ژوند ووایست د بیبیانو ژوند ووایست چې هغې څنګه ژوند تېروي او دا د څوارلس کالو سه ونیسې در شل کالو پارې شل کالو پورې داسې یو نازک عمر هی چې انسان باندې هره ښه خبره بخښنه غواړم ښه خبره چې دی بده لګېږي هغه ټایم دا ماشوم داسې ځان ګڼي چې بس زه یم دا ګرده دنیا زما ده پوینم زه لرم بهادوره هم زه یمه اور د ټولو څه طاقتور هم زه یمه اور هر څه چې زه کوم هغه ښه کوم ولې دا یو هارمون سیستم هی
دا په انجونو کې هم په الکوانو کې دا هورمونز چینجیز نه نو د انسان چې دی دا فیلینګز یا طبیعت یا مایند دا رقم چینج کی چې هغه پر ځان باندې نه پیژنو نو دا ټین ایج چې ورته وایي د څوارلس کال دیارلس کال سوم چې تر شل کال پورې کوچنیان باندې زیات توجه ورکوي دا د دې جوړېدا ټیم هم وي او دا د دې خرابېدا ټیم هم وي په دا عمر کې هغه ماشوم پر ځان باندې نه پیژي ظاهر د ژوند په پر د ځواني دغه پرمیش باندې تیر سوی دی دایې پرمیش هم تیر سوی هغه ټیم چې خو هم دی رامد مې دی چې بس زه یم بل څوک نسته نو کوشش کوي دا عمر کې په دا کوچنیانو باندې زیات توجه ورکوي او دی زیات چیکن بیلنس پر کښې دی د سکول ته ځي نه ځي د ټیوشن ته ځي نه ځي آیا د مدرسې ته ځي نه ځي د دې ولاړه ناسته د کمل کوانو سره ده ولې دا ژوند ډېر قیمتي دی ژوند قدر وکړئ ژوند عزت وکړئ مانه شیاتو خوا ته مه ځئ خپل ژوند مه تبا کوئ یو د پنځه منټه خوند لپاره ګرده ژوند تبا کوي اے این ایف یو اداره ده انټی نارکوټکس فورس ورته ویل کېږي د دې سره هغه ورځ یو د دې سره مې مطلب د دې هغه پروګرام مې ژمه له ته ول انوایټ کړی ولو نو په هغه کې هم دی دا ویلې وای دا نشه چې ده مطلب د دې علاج خو کېدی سي لیکن دا چې دی کم دماغ چې دی ډیمیج کې هغه ریپیرینګ بیا نه کېږي په ټول عمر نه کېږي یو څه دماغ چې دی د خپل په کابو کې راولي او هغه چې دی بالکل تباه کړي نو انسان برته هغه رقم خپل په ژاړه ژوند نه سي راتلی ها البته علاج یې کېدی سي علاج یې ممکن دی نو کوشش کوي چې خپل ځان تر علاج ګسه رسوي لمه پر هغه سټیج رسوي مه ګسره بایکاټ وکړي دا منشیات نو څه معنی لري په اسلام کې هم دا حرام دی په هر قانون کې په هر کنټری کې چې دی دا ممنوع دی بند دی یو جرم دی مې خرڅوي مې سکوي څوک چې د دې کاروبار کوي نو چې څوک چې سکوي د هغه څه حالت دی او څوک چې کاروبار کوي نو په هغه دنیا کې به د ده څه حال وي او څوک چې د دې کاروبار کوي ما یو دارنګه قسم ولیدی خپل په زموږ د محلې غه و ماشاءالله ډېر پیسه داره و ښه دغه و دی را ولاړ شو د الله ورکړې ول اول څه جایداد مایداد و نو لالچ دی حرص دی د دنیا حرص لالچ چې دی د انسان څنګه سره نه ختمیږي نو دا سړی لالچ واخیستې د چې دی د دا کوکینګ کاروبار چې دی سټارټ کړي د ده ماشاءالله اووه زامن وې لوڼې وې بچیانې وې هر شی الله پاک ورکړو ده چې دا کاروبار سټارټ کړي ده خو په هغه کې پیسې ډېرې وګټلې لیکن کم ټایم چې دی وفات سو د ده دا اووه زامن را ولاړ شول دا اووه سره په نشو وخته سوې اووه سره په نشو اخیسته سولې یو به په یو ځای نالۍ کې پروت و بل به پر بلې نالۍ کې پروت و کور یې تباه سو ولاړې ژوند یې تباه سو نو دی خو ولاړې دنیا فانی سه ده چې څونه جایداد توړ کړې الکوانې ګرده پر دغه نشو کې برته ګار کړې نو مکافات عمل هم یو خاص دغه دی و څه چې کرې هغه به خامخا ریبې که زه نن د بل ماشومانو ته نقصان رسوم نو سبا زما ماشومانو ته رسیږي مکافات عمل په دا دنیا کې لازمي هر انسان یې ویني که زه ښه کوم ښه ماته په لارې کې راځي که زه بد کوم ماته بد په لارې کې راځي نو چې زه ازغې خلکو په لارې کې کرم نو ولې ګلان ونه کرم ولې یو ښایسته خبره چاته ونه کړم زه اکثر دا خبره کوم ان د ژبې سره چا پوښتنه وکړه چې د غاښو پر مابینځ کې څنګه ګزاره کوي ته دونه پسته یې د غاښونه دونه کلک دي چې د دې لاندې راسې نو یو دم به پرېس نو ژبې ورته وویل خپل د عاجزي خپل د نرمي سه نو کوشش کوي عاجزي خپله که خاک ساري خپله که موږ د خاک څه جوړ سوي د خاورې جوړ انسانان یو نو چې د خاورې جوړ سوي نو بیا خاک ساري ولې د ځانه سه موږ لرې کړې ده تکبر ولې موږ ځان ته ایښی دی ځان ته موږ ولې افلاطون وایو موږ افلاطون نه یو زموږ یو دا ساه نه ده دا ساه چې وځي او ننه وځي خالي دا زموږ څه خدای واخلي موږ یو شی نه یو او دلته موږ ځانو ته څومره دغه ورکو څومره تکبر کوو د یو غریب سره ولاړه ناسته نه د کوو په خاورو ته چې کښېنو کالي سنډو اخر زموږ ځای خاورې دي دا اوس بارانو کې تاسو وګورئ چې کم معتبرین کم غټ غټ خلک چې دوی په ژوند کې خپل په جامو باندې خاوره لا نه پرېښول داسې بې سره ودوړوله د دوی په قبرو کې اوبه ننوتل دی دوی د منو من خاورو لاندې دي موږ ته هم د خاورو لاندې ځو زموږ بادشاهان هغه دي د خاورو لاندې دي زموږ هغه نیک انبیا هغه هم د دوی کور هغه و نو زموږ هم هغه ځای دی نو ولې هغه ځای موږ خپل ځان ته ګلې ګلزار نه کوو ولې ښایسته نه کوو ولې یو چا ته خپل د لاسه فایده ور ونه رسوو ولې تاوان ورسوو ولې د خلکو څه ښه ونه کوو ولې ښه خبره چا ته ونه کوو ولې د چا کومک ونه کوو ولې د چا مرسته ونه کوو ولې پر ښایسته نګاه چا ته ونه ګورو ولې په دا تریو تندې خلکو ته موږ ګورو ولې بد نیتی کوو ولې پر میلمنو باندې زموږ نیت بد دي ولې خپل په خورلڼو باندې زموږ نیت بد دي ولې خپل په ورونو باندې موږ نیت بد دي ولې په جایداد باندې جنګ کوو څه شي جایداد دا مځکه نه ستا ده نه زما ده دا دنیا نه ستا ده نه زما ده دا د الله پاک قانون دی دا الله پاک مځکه ده دا الله پاک ځای دی لیکن موږ دوه وروڼه
جنگ سره کې یادم ځکه زما د دازای زما دی اکاګان جنگ سره کې یو بل سره ولی د خاورو لاندې کې خاورو لاندې ګرځي ار یو خپل پر ټایم باندې ځي لیکن دا زید دا بغز دا د جایداد دا د پیسو پسې مش ګرد عمر پیسو پسې منډه وو اخر مش قبرستان ته ورسو او په دوه لاسو ورسو یو شی د ځانه سره نه وړو چې وړو به څه به وړو اعمال به وړو خپل اعمال دونه شایسته کړي دونه شایسته کړي چې ستا د مرګ پس هم خلک چې هغه ناوله د خلک یې راسي ستا قبر ته ور دریو دا د پلانۍ قبر و نو ولې ځان دونه تریخ کړو چې خپل نازولی خپل بچی له زموږ قبر ته نه راځي خپل نازولی ورور زموږ قبر ته نه راځي پر جایداد باندې یو بل سره وو زموږ د شاته فاتحه والا څوک نه وي ګران کتونکو یو ښایسته غوندې سندره تیاره ده راځئ چې غوږ سترګو سو جګورو کتون کې زل بیا تاسو ته خبرونه کې شرح لاسم یې کینډې شست سندرول تاسو باندې خوند پر اخستی وی زما د خو از ما ټول ټیم د خو دی د اختر 1300 اختر بلکې روان اختر هم ډیر خلک چې وای وای درې ورځې اختر دی لیکن ډیر خوند وای یاز می اختر اوس شو سوي دی ولې می درې ورځې خالي د کورو کار کړی دی د دې بعد به می اخترای کو نو اختر کو نو زما خو از ما ټول ټیم له خو از ما مسافران زما خوندې زما مسافران ورونه
دی د اختر مبارک باد یو ځل بیا قبول کی د اختر په شپږمه ورځ هم ولې سه پورو خزمې اختر روان دي زه خو میا اوسه مختر دي زما لپاره خو ورځ اختر دی چې زما له وجه سو خوشاله زما لپاره هغه هر ورځ اختر دی که زما د طرفه یو چاته یو فایده ور ورسیږي بینیفیټ ور ورسیږي یو چا مرسته اوسي یو څوک زما د وجه وخاندي زما هغه ورځ ما د اختر ده نو کوشش کوي هر ورځ د اختر جوړه کړي خپل مور پلار خدمت کوي خپل مور پلار وخندوي خپل خواشه خسر ته عزت ورکوي کمی زنان چې خپل خواشان یا خسران ته عزت نه ورکوي نو را روان وخت چې دی دی تم ګوري نو کوشش کوي مشر ته به مشر په سترګه ګوري کشر ته د کشر په سترګه ګوري ډېر داسې زموږ د فیملیز کې خاص طور پر پښتنې سیمې کې دا دغه دی چې موږ کشران ډېر مطلب لاس پر پورته کوي دغه کو نو کشران چې دي پر مینه په محبت باندې پوهېږي پر کشنار باندې ډېر زیات دباو یا ډېر وهل ترټل مور کوي هغه کشر چې دی بیا باغی سي لیکن کشر ته هم ضرورت دی چې د مشر چې دی ادب وکړي عزت وکړي د مشر خبرې ته غوږ ونیسي او خاص طور پر خپل د کور والا ولې ستی کور والا تی ته غلطه مشوره هیڅکله هم نه درکوي او اوس دا د بارانونه هم الله پاک د طرفه یو رحمت دی چې پر موږ باندې وریږي دا رحمت څه مطلب ډېر خلک داسې دي په زحمت سوي دي هغه هم زموږ خپله غلطي ده موږ من د غاړې بندې کړي دي موږ خپل د کشرو نالیانې ډکې کړي موږ د همسایه ډېر تنګو همسایه کور مخته کچرې غورځو زما یو همسایه دی ډېرې تنګه کړې هم څو وارې مې ورته وویل د کچرې زما کور مخته مه غورځو لیکن دی بیا هم غورځئ نو الله پاک دې ټولو مسلمانانو ټولو انسانانو ته هدایت ورکړي چې د یو بل سه حسن سلوک هوکي همسایه زیرونګ همسایه هم پر تا باندې حقوق لري د هر شي حقوق پر تا باندې لري که ته خپل په کور کې غوښې د پخکړې بیده ماړه نسی ستا همسایه وژي نو د هغې حساب کتاب هم کېږي نو کوشش کوئ که ستا د همسایه په کور کې اوبه راغلي دي ورسي څومره چې ستاسو د وسه کېږي مرسته نو لازمي مرسته ورسره وکړي دوست چې دی نوم د خدای دی که تاسو ښه واقعي د یو بل چا سره یو بل سره دوستی کې مخلص یاست دا مه ګوره چې ستا د دوست ستا ته څه فایده ده دا فایده چې سره اخلي هغه بیا دوستي نه ده هغه بیا سوداګري ده سوداګر دی نو سوداګران مه جوړیږئ نو د یو بل سره مرسته وکړئ په دوستی کې یو بل ته قرباني ورکړئ د یو بل دومره هیلپ وکړئ چې دا بل په سترګې کې ستا عزت نور هم پورته سي اور دوستي چې تاسو یو بل ته قرباني ورکوئ د هغې سیله مه غواړئ که ته سیله غواړئ د هغې برته دغه غواړئ نو هغه دوستی نه ده هغه هم په سوداګري کې راځي چې زه مطلب ګیو اینډ ټیک زه تاته درکوم نو ته ماته راکړه دا سوداګري ده دا خو لا یودی شی چې د بازار سه یو شی باندې ته پیسې ورکوې هغه شی اخلي دوستي هغه ده چې ستا د زړه صحیح ستا ته دغه صحیح چې دونه ته څه مخلص یې چې د هغې سه د هیڅ شي حساب کتاب نه وي او هر ټریپ په بد وخت کې تلاس ورکوې دوست بهترینه دوست هغه ده چې په محفل کې ستا تعریف وکړي یوازې کې تا ته نصیحت وکړي هغه دوست نه دی چې تا ته محفل کې ستا بې عزتي کوي پر تا خاندي پر تا ملنډې وي او یوازې چې دی ستا تعریفونه کوي دا غوړ ژبې انسانان سره ځان ګوري ولې دا خامخا یو نه یو ټیم تاسو ته کړي کیندي او د درېیم انسان خبره ګسره مه منئ خپل د کور په مشورو باندې درېیم سړی مه ګډوئ خپل سوچ خپله کوي هر شی چې دی خپل غه خپل د ځان سره کښې دی رحمان بابا وایي به ستا دوست هم یو دوست لري یعنې ستا راز ته چې خپل راز یو چا ته ورکوئ نو هغه هم یو رازدار لري نو کوشش کوي خپل رازونه چا ته مور کوئ خپل پرسنل خبرې چا سره مه شیروئ خلک پر تا باندې ملنډې والی سي پر درخندی سي لیکن تا ته فایده نه سي در رسوئ په سلی کې به یو انسان یې چې هغه به ستا دوست دي نو ډېر دې باندې اشعار هم جوړ سوي دي وایي کیسه غم کس کو سنا ہوں کہ تیرے شہر کے لوگ ڈولک کی صدا دیتے نو ستا غم به ډولک رقم لکه ډول چې بجاوي پر ګرد کلی کې پر ګرد خاندان کې تاسو به مشهور کې به تر ادا دي چې خپل تکلیف خپل درد خپل درزانه پوری محدود کی چې د کور راوز په خندا راوز په کور کې دیار رقم جګړه کړي لیکن د کور د باندې چې راوز چاته ما محسوس کوي چې تا خوشینه ته ټینشن کې ته پریشان ایس څوک ستا خوشحالي نه کمی ستا ټینشن نه کمی ستا پریشانی نه کمی الټا ستا پر دا خبرو باندې به محفلونه وي پر تا به خلک ملنډې وي ستا به مسخرې وړاوي کوم ټیم چې ته راسې د خلکو د مخه به تا شرمی چې پلانې کې څه څنګه سوه نو کوشش کوئ خپل راز خپل درځانه پورې محدود ساتئ خوشحالیانې وبېشئ هره ورځ د اختر ده که زه خپل د مور سره بس نور یو شی نسم کوئ سمه ګپه یو په خندا سترګه ورته ګورم هغه هم په عبادت کې حسابل کېږي خپل د مور خدمت کوم هغه ورځ ما د اختر ده که زه خپل د پلار سره سمه وینا کوم هغه ورځ ما د اختر ده که زه د یو چا پر شه ورځم هغه زما ورځ د اختر ده نو ګلو کتونکو کوشش کوئ د یو بل سره شه کوئ یو شاید زما خیال ټلیفون کال پر لاندې موجود دی راځئ ګورو ورڅوک ورته کوم ځای نه دی السلام علیکم پی ټی وی بولان
الو السلام علیکم. وعلیکم السلام. سلامت د اختر مبارک. خیر مبارک. خیر اوسې ګرانه قدرمند ورور. تاسو په خبرونه کې شرغ لاس نوم ساشسته نوم سړي. تاسو د کوم ځای نه یاست؟ زما نوم نعیم دی، د پښتون اباد څخه یم. نعیم ورور، خبرونه کې تاسو ته شرغ لاس نوم. یو ځل بیا ستاسو د اختر مبارک سي. زموږ د خبرونه په اوله تاسو سره لغړی دغه د نن موضوع زما د شنو اورېدل څه څه مبارک وو. نه، موضوع چې دی د بارانو پاکله باندې ول، د یو بل سره د مرستې پاکله ول. چې بارانونه ډېر سوي دي، د خلکو کورونه به ویلي دي، مندو په غاړه باندې کورونه ما جوړوي او کچرې پر نالۍ کې مغورځوي. دا خو د الله پاک رحمت دی چې پکېږي. نه بشک دا مشتي عملونه نه دي، دا د الله د جانب کېږي. او دغه نقصانونه خو نه اوس د الله د جانب کېږي، دا زما اوس په وس کې نه ده. بشک زه خپل د خپل کلي خواته په ډېر زمانونه وتللی، دا اوس اکثر تللی وم. دا چې نور د میزې ادې سدلته کلازي کلی دی، نو د هغه ساخواتم سوالونو باغوانو باغوت هم رسولي ولو، نور د شکچه ځای هم رسولي وو. داسې مندونه وو چې په کلو کلو نو راغلي، اوس راغلي هغه مندونه. دا د الله جانب دی، دا زموږ د ساده اندازه دا په بعد ډېر ځای کې وایي، دا زموږ د عملو د وجې ده. ډېر ځای کې وایي زموږ عمل نه دی. بھائی عمل څه په خپل لاس په خپله څه به وایي چې که دا یو ګوټه بټه ولي، دا څلور ګوټه خپل ځان ته ګوره چې دا باید زموږ خپل عمل خپله سم کړو. بالکل په دې باندې ده. بالکل ډېر ښایسته خبره. حاجي صاحب ته قرباني کړې ده؟ ما شکر الحمدلله قربانی میں کھڑے تھے مخصوص سلاحات کا کر دے سو پیسے نے نہ دگا قربانی میں کھڑے تھے تنخواہ میں بند ہو پور وہ کھڑا وہ تنخواہ والا مال ڈاک تو پور وعدہ کرو. ماشاء اللہ ڈیر زبردست. یقیناً وای الله پاک چې دی قربانی دی خدای ستاسو در قبول کی. وای پور بکوي قربانی بکوي مطلب کتاب لري چا پور باندې وي. نو ډیر ښه خبره دی وکړه چې ما پور وکړ. دا په کال کې یو میاشت دا په پیسه چې دا د مرستې په شنو په دغه د لاس کې را ده پیسه پیدا کیږي. دا قربانی چې موږ اوس په مو دې باندې پیسه اوس به وو، دا خو مشر به هیڅ دغه نه ده. باید هر رنګ چې دا قربانی لازمي ده چې باید موږ وکړو. بالکل ډېر ښایسته پیغام. یو جهان مننه چې تاسو ټلیفون کړی. یو جهان جی ګور کتون کوز میژ ډېر ښایسته خبره وکړه. دا زمیږ عملونه دي، اردن یا ګیانی افتان دي. نو دا باید انسان خپل عملونه سره سم کی. نو دا هم ډېر ښایسته خبره وکړه چې یو ګوته بل ته نیسته، نو د څلور ګوتې خپل ځان ته. نو دا هم بالکل حقیقت دی ګول کتون. افسوس د خبرونې چای بالکل پای ته رسېدلی دی. نو داسې کوي چې خلکو ته ګوته مه نیسئ چې ته بدې ته بدې ته بدې. یو وخت خپل په ګریبان کې یار یو انسان وګوري چې ما سونه بدي کړې ده، زما د وجه سونه انسانان ظاهر سوي دي. ما هره شپه چې خپل ماښام بسترې ته ورځي، یو وخت سوچ کوي چې دا دولس ګنټې ما څنګه تیرې کړې، چاته مې تاوان ورسوي، چاته مې فایده ورسول، سونه مې درواغ وویلې، سونه مې رښتیا وویلې، سونه مې غیبت وکړې، سونه مې حسد وکړې، سونه مې زړونه ظاهر کړې. دا لازمي ګوري. هر چاته بد مه وایست، ولې دا ټول چیرې چې دی الله پاک جوړ کړي دي. که یو چا ستا بد کیږي، نو هغه به په کور کې په څو انسانانو ګرانې، په مور به ګرانې، په اولادو به ګرانې، په خور به ګرانې، په ورور به ګرانې. نو دی یو چا چیرې ته بد مه وایست. هر انسان ښایسته دی، هر انسان سم دی، که هغه هر څوک دی، هر انسان الله پاک جوړ کړی دی. مې جوتی سکوی دی صابور دی کتابوغه ګول کتون. افسوس د خبرونې ټایم پای ته رسېدل. دا ټایم ماته زما ټوله ټیم ته راکړي اجازه د بلې خبرونې پورې. خپل د ځانو خیال ساتي، خپل د ماشومان خیال ساتي، د هغه ماشومان ضرور خیال ساتي، د هغه زنان د هغه نارینو ضرور خیال ساتي چې په کچرو باندې خپل په رزق پسې ګرځي. ښه ورځ، ښه شپه ولرئ.